مجاهد په نامه دي زرقاوي په جهاد کې دادواله سترګې مل لاس ورکړي او دادواله لاسونه هم په دې کې تفاصيل دي البته په جمعراتو کې د سعودي عسكر د سورته ودرېدل د ته دې موقع برابر کړ چې د جمهوریت وولي نو هغه مرګره دې په شګي ورکړي د بیا د شیطانانو ور باندې ونی زه د سپه فاصله کې ولاړم د بنگلاديش یو عالم راغی سپینګری عالم د سې سورته وکتل وکتل به له معنی پښتنه وکړي دا څوک ما ورته دا د افغانستان د جهاد یو قهرمان غازی ده چې دا دواړه سترګې او دواړه لاسونه یې له لاسنه ورکړي دي تاسې باور په خدای وکړئ بلا اختیاره خو دومره لوړ اواز چغې وکړلې په زړا باندې زړلې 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 نورې د دې تحمل او همداسې حرکت وکړله نو د افغانستان په قربانیو د افغانانو په قربانیو او په پیداکاریو باندې د دنیا او د نړۍ مسلمانان افتخار کوي نو الله دې موږ تاسې ته دا توفیق را نصیب کړي تر څو دا خپل افتخارات او دا خپل سعادت حفظ کړو طغیان او سرکشي حب د جاه او حب د مال دې موږ تاسې په زړونو کې ځای ونه نیسي نو الله جل جلاله دې د افغانستان د ولس او د اسلامي امارت د مجاهدینو دا 22 کلنې قرباني او پیداکاري په خپل دربار کې قبول کړي او دیو قربانی په نتیجه کې چې کوم اسلامي نظام راغلی رب العزت ور باندې نازولی یو